وی ورک د زړګي غم مې کا وچ د سترګو نم مې کا او جوړ د چا صنم مې کا او زار د شمه ای الله ای الله. نو وی مور په غی کې ګل کړم هر سړي به ښکل کړم ځان ته به یې راخپل کړم او شال به یې د اور بل کړم. نو دم که پیره دم مې که ورک د زړګي غم مې که جوړ د چا صنم مې که او زار د شمه. ایب صاحب بیا وایي ستوری د سهار وم او نور د مازدیګر وم او زه روژه اختر وم او هر چا له دلبر وم. نو وچ د سترګو نم مې که ورک د زړګي غم مې که جوړ د چا صنم مې که او زار د شمه. نو وی لوی دې کړم غم دې کړم بوټی د غنم دې کړم تور دې کړم چیلم دې کړم هرې خولې له دم دې کړم. وی لوی دې کړم غم دې کړم بوټی د غنم دې کړم تور دې کړم چیلم دې کړم او هرې خولې له دم دې کړم. ښکلی بني ادم مې که ورک د زړګي غم مې که جوړ د چا صنم مې که او زار د شمه. نو بل پکې یو شعر دی چې یو شعر دی وایي دلته یو جانان راکه ګټه د ایمان راکه وورې او وران راکه یو وار راله ځان راکه. نو دغه فکر کم مې که ورک د زړګي غم مې که جوړ د چا صنم مې که او زار د شمه. نو اخرنی بیت دی چې غواړم یو جانان رشید ډېر مې د ارمان رشید ستا رشید حیران رشید ګل د قبرستان رشید. نه غواړم یو جانان رشید ستا رشید حیران رشید ګل د قبرستان رشید. نو دلته بن قلم مې که ورک د زړګي غم مې که جوړ د چا صنم مې که او زار د شمه. یو قهر شته دی د الله زه یې منم او چې معده یې کړو ټول ذات نن د ادم او د غنم د برکته چې پیدا و ټول راپرېوته شروع شو پې ماتم. وایي د غنم د برکته چې پیدا و ټول راپرېوته شروع شو پې ماتم او که سړی دی زنانه د په خپل ځان دی هر سړي باندې راغلی دی لوی غم. او وایي زه په دواړه مخه داسې به یې ښکل کړم او که مې ولید د محشر په ورځ صنمه. وایي زه په دواړه مخه داسې به یې ښکل کړم که مې ولید د محشر په ورځ صنمه. او زه د سیلمه په ژړا شیلو الله ته د رشید حیران په سترګو کې دی نم.